بسم الله الرحمن الرحيم وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم دي زيكي دي انسدادی تدابیر و یاد مبادیات و زنا چکم بیان و داغ اخرد بیان دے فرمائی چی و ان کہ حل ایام منکم ایام دا ایمن جمع دا دا آغا چات و لکی گی چی داغ خزن یا دا خز خاون نی انو رجل ایمن امرأة ایمن بیواد سڑے یا بیواد خز دوانو تا ایمن و لکی گی دو ایمن او ایمتن دواړه راځي شړای د خزی د پاره امراتن ایمن یا امراتن ایمتن دواړه وای حکم دادې چې تاسو کې کم خلک کم الکان بالغ شي یا جنکې بالغ شي نو دا غوي د نکاح بندوبست وکړي انتظامات د نکاح وکړي و ان که دا د زنانه د بچ کېدو د پاره یو بهترین کارګر نسخه ده چې کله نکاح وشي نو ایمان محفوظ شي ایمان بچ شي حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو مرفوع روایت بیان کرے دے فرمائی چے ایما شاب بن تزوج فی حداثت سنه عج شیطانه عصم من دینه وی کم یو کس چے یعنی کم یو زوان چے آغا پا ابتدا دا بلوغ کی یعنی سنگ بالغ چے وادو کی نو شیطان چغ کی وی چے دا زمان خپل دین بچ کو دے بچ زکر چے وادے ہو کو نو ډیر لوی ساز شو چې د کول د هغې مخ دیوی او شولار ونیوی شوه نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل یا معشر الشباب من استطاع منکم الباءة فلیتزوج فانه اغض للبصر واحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فانه له وجاء اے زوانانو یا معشر الشباب اے لکانو زوانانو بتاسو کہ جسوک طاقت لری د نکاح نو اگر نکاح ہو کئی او سوک چی طاقت نلری یعنی دلتا با الباء دا نکاح طاقت دامی چی پہ انسان کی دن جسمانی طاقت موجودی یو دلتا چکا مراد دے اگر دا تکالیب دا زواج یعنی پیسی دا سر نئی دا سرائی چی پاگی بنی وعدہ کولے شی بیا خو وعدہ ہو کئی او کله پیسو د اخراجات او طاقت هم نه نشي کولای نو بیا تاسو روجی ونیسئ ځکه د روجی نیول د دې بدن د پاره او د انسان د خواهشاتو د دباوال یو ښه ذریعه ده نکاح وکئ تاسو الله تبارک وتعالی فرمایل وانکحوا الایام منکم او نکاح وکئ تاسو د مجرد خپلو الکانی که جنکی منکم ستاسونا والصالحین من عبادکم او قابل نکاح ستاسو د غلامانونا و امائکم او د وینزونا اغیلم نکاح بندوبست وکئ یکونو فقراء یغنهم الله من فضله دا بنیادی غټه خبره چې نن سبا خلک وایي چې نکاح ولا کول غواړو خو کاروباری نشته دی نوکری نشته دی سبقی سبقی لا نه دی پوره کړی دا نه دي شوي هغه نه دي شوي نو دا څه چې فرمایي یکونو فقراء کچرتا دیو ما غریبانی یغنهم الله من فضله نو اللہ بغنیان کی دیو دخپل فضلنا انہیں قناعت بولا ورکی واللہ واسع علیم اور اللہ وسیع علم والدے وليستعفف الذین لا یجدون نکاحا او زان دی بچ ساتی خپل یعنی عفت دی محفوظ ساتی الذین اغی کسان لا یجدون نکاحا چاہوی نکاح نبی امومی یعنی نکاح نشکولے ځان دې بچو ساتي دلته مفسرینو اشاره ده حرمت د متعې ته چې نکاح نشي کولی د متعې ده نه به استفاده نه کې کار بنا لي دکه حرامه ده حتی یغنیهم الله من فضله صبر چې الله دې غنیان کې د خپل فضل نه رزق را پراخه کړي والذین یبتغون الکتاب هغه خلق چې کتاب مکاتبت لټی مکاتبت نه مراد دغه غلام چې هغه خپل مالک ته وي چې زما دومره پیسې درکم نما ذات کې چې ابو سره اتفاق وکړو دا به مکاتب شو دی معاملې ته مکاتبت والے معامله وای
نو هغه څوک چې د مکاتبت مطالبه کوي مما ملکت ایمانکم ایمانکم ستاسو د هغه غلامانو نه چې ستاسو په لاسونو کې ښی لاسونو کې دي فکاتبوهم نو مکاتبت ورسره وکړي ان علمتم فیهم خیرا که تاسو په هغوی کې څه خیر معلوم کو یعنی چې دی به پیسې واپس کړی شي و آتوهم او ورکی دیو تا من مال الله دا مال دا اللہ نا اللذی اغا مال آتا کم جتا سو در کرده ده و لا تکرهو فتیاتکم علی البغائی ان ارد نتحسنا او تاسو ما مجبرو اخپل پیغلی پا بدکاری بانی کچر تاغوی تعافف واری پاک دا منی واری دلتا دا دی پیغل نمراد وینزی دی دا عبداللہ ابن عبی طریقه چی سنگ مخی منگویلی واقع داو چی خپل وینزو تا بے اوی چی لاک شمال مزدوری ہو کئی د مزدوری دا چې بازار کې کینی او زنا وکړي او د دې په نتیجه کې مال پیسې راوړي دا کار چې باغوی کو د کاروبار د جنکو به خوښه نه وه د وینځو چې دا کار دې موږ وکړو لیکن د هغې باوجود به د په دې باندې مجبورولی دلته ان اردنا تحسنا قید واقعي ده ګورئ قید احترازی نه دی که دا څوک نه شي ویلی چې که هغه په خپله کول غواړي نو بیا خیر دی داسې نه ده واقعه داسې وه چې هغوی به دا کار نه کول غوښته خو عبدالله ابن ابی پی په زور باندې کو نه الله وحی راولېږله دلته اصل کې د دین بنیادی مقصود دا دی چې دولت اسلامیه چې کوم ځای کې اسلامي حکومت قائمی نو هلته د پراسټیټیوشن قهبهګرۍ ته ویلی کیږي د زنا او د بدکارۍ اډو چلولو ته ویلی کیږي دا بالکل خلاف قانون ګرځول دي چې دا په اسلامي مملکت کې د قهوه ګرۍ اډه بالکل ناجائز ده او ممنوع ده او دې سره د هغې ښځو لپاره د معافۍ اعلان هم دی چې کوم ښځو باندې زبردستي وشي جبر او اکراه وشي او د هغې سره بدکاري وشي بل دلته د وینځو نه جایز چې کوم خدمت دی خو ته اخیستی شي لیکن د هغې د کمایۍ پته به لګول پکار چې دا د کمایۍ د کوم ځای نه راوړي نو هغه په بدکارۍ باندې نه شي مجبورولی لتبتغوا عرض الحياة الدنيا دې لپاره چې تاسو ولټوئ فایده د نږدې ژوند فایده د نږدې ژوند د دنیا د ژوند لذتونه خوندونه والی ومن یکرهن او هغه چا چې اکراه وکړه په دیو جبر یې وکړو په دیو باندې فإن الله نو یقینا الله من بعد اکراههن پس د دې جبر د دیو نه یعنی د زور زبردستی نه غفور الرحیم بخونکی او مهربان دی مطلب په دې چا سره چې په زور بدکاری وشوه نو په هغې باندې څه ګناه نشته دی او څه سزا موله نشته سزا په هغه چا ده په مکره ده چا چې زبردستي کړې ده ولقد انزلنا الیکم آیات مبینات او یقینا نازل کړي دي موږ تاسو ته آیتونه مبینات واضح ومثلنا ومثالنا من الذین د هغې کسانو نه خلو چې تیر شوي دي من قبلکم ستاسو نه مخکې وموعظة للمتقین او د صحت دی دپاره د متقیانو الله نور السماوات والارض الله نور د اسمانونو دی او د ځمکې دی عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ تشریح کی چې الله یعنی هادی اهل السماوات والارض الله هدایت کوونکی دی د اسمانونو والا او د ځمکې والا او د الله نور الله نور السماوات والارض نور د الله هدایت د الله دی دی ځکه د الله د نور یعنی الله منور السماوات والارض الله منور دا اسمانونو دی او د ځمکې دی چې کوم نور په دې کې ور پکې دی نو دا نور د الله د طرف نه دی او دا هدایت د الله د طرف نه دی الله نور السماوات والارض الله نور د اسمان دی نه منور د اسمانونو دی او د ځمکې دی مثل نوری هی مثال د نور د یعنی حالت یا عجیبه د نور د هغه دا دی یا مثل نوری هی مثل نوری هی معنا آسان معنا دا ده چې مثل نوری هی مثال د نور د په کوم ځای کې فی قلب المؤمن دلته مثال چې کوم بیان را روان دی مثل نوری هی فی قلب المؤمن مثال د نور د الله په زړه د مؤمن کې یعنی چې کوم زړه ته د الله د طرف نه نور داخل شي نو د دې کیفیت د دې زړه صحیح د دې مثال کمشکات فیها مصباح په شان د تاخ دی مشکات تاخ ته ویل کیږي فیها مصباح چې په هغې کې ډیوه بلیږي المصباح هو دا ڈیوا فی زجاجتن په پانوس کې دا قندیل پانوس شندلیر چې وته وایګن جماعتونو کې وزبل ځای کورونه کوم لګېدلی نو پانوس کې دا الزجاجتو او دا شیشه که انها کوکب گویا کې دا یو ستوری دی
دُرِّيٌّ چپڑک یدن کے دے یو قدو چی بلیگی دغ مصباح من شجرت مبارکہ دغ مبارک وننا زیتون تن چی دے زیتون وندا لا شرقیت ولا غربیہ نہ شرقی دا ون غربی دا یکاد زیتها یضیء ولو لم تمسسه نار قریب دا چی دے نور رنا کئی دے نہ مخ کے نے اگر کدے تا نور ون رسیگی نو بیا رنا کئی نور علی نور دا یو رڑا دا پاس دا بلی رڑا ندا یهدی اللہ لنوری ہی ہدایت کے اللہ آغا چاہتا ہدایت کے اللہ پل نور طرف تا یعنی دین اسلام طرف تا من آغا چاہتا یا شاہ و چکو خیشی و یدرب اللہ لمسال لناس و بیانی اللہ مثال من خلق دا پارا واللہ بکل شیئن علیم دلتا دیزے کی دا مومن دا سینے مثال دے دا مومن سینے و طاق دے کمشکاتن او بیا زجاجہ د مومن د زړه شیشه ده د مومن شیشه دل او مصباح ویل کیږي د هدایت چراغ ته د هدایت رڼا ته د مومن د زړه شیشه دا نهایت صفا ستره ده او د قول حق د قبلولو د کلمه توحید د قبلولو صلاحیت فطری طور باندې کې ورپکې ده فطری طور باندې کې ورپکې ده چې بغیر د تیلی نه د لګولو نه پدی کی رڑا اور پکی دا نو چکل دی تلے ور ولگو نو بیا خو رڑا ډیر شو کنه نو د مؤمن سینا د مخ کنه توحید د رڑا نه ډکدا د توحید د رڑا نه ډکدا او دا چکل وته د وحی رڑا راغلا نو دا شو نور علی نور د وحی رڑا چ راغلا نو دغه رڑا ای دو بالکړه نو د مؤمن سینا او سینا کې د نظر پدی کی مخ کې چکم چراغ بل دے د دین رڑا بل دا ډیر تیز ده د وحی د راتلون بغیر هم نو چې کله د وحی راتلل شروع شو نو د وحی رڼا چې راغله نو دا بله رڼا شوه نو نور علی نور شو یعنی مخکره ذهنن قلبن د دین هرې خبرې منلو ته تیارو چې د وحی خبره پکې راغله وحی نازله شوه نو بیا خو مکمله لاره واره شوه نو ګوره یوه رڼا د پاسه د بلې رڼا نه جوړه شوه او دغه مثالونه الله بیانوي د مؤمنانو دپاره او د خلقو د پاره د ایمان والله بكل شيء عليم او الله پر سبن عليم دي في بيوت اذن الله ان ترفع یعنی دا الله نور طرف ته هدایت مندلو ول خلق چړتي دا چې کوم هدایت بیا مومي دا في بيوت پاغ کورونو کې دي یعنی جمعتونه اذن الله ان ترفع چې الله اجازه حکم کړی دی چې هغه داغي د اوچتولو داغي د اوچتولو داغي د بلند کولو د هر قسم ناپاکونه د پاکولو او د الله د یاد لپاره ويذكر فيها اسمه او یاد کړی شي پاکي کې نوم د الله يسبح له فيها بالغدو والآصال به تسبيح به یعنی دغه لپاره په دې جمعتونو کې شپې د مسار او د ماخام سار او د ماخام رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله دا سړی دی یعنی دلته هغه سړی ملاویږي هغه سړی ملاویږي چاغی نہ غافل کئی تجارت ہو نہ بیا نہ کاروبار عن ذکر اللہ دا ذکر دا اللہ نہ و اقام الصلاۃ و مز دا قائم اولنا و ایتاء الزکات و زکات دا ور کولنا یا خافون یری گدی یوم دا غرز نہ تتقلب فیه القلوب والابصار چ الٹ الٹا بش پدی کی زرو نہ نظر نہ یعنی پ دنیا کی جسنگ شک شرک و کوپر باندې و وس یا غیر کڑا اگر سے ختم شو لیجزیہم اللہ دیر پارا چی بدلا ورکی اللہ دیوتا احسن ما عملو بہترین دا اغی اعمالو چکم اغوی کڑی دی یعنی پا اعتبار دا بہترین اغی اعمالو چکم دیو کڑی دی ویزیدہم من فضلہ یو زیاد کی دو لرد خپل فضلنا دا کم شی دو پا خپل عمل مستحق ندی نو دا اللہ فضل لجدت ملاوی گی واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب او اللہ رزق ورکی اغا چاہتا چکو خیشی بغیر دا حسابنا والذین کفروا خلق چې انکار کړی دی اعمالهم کسراب د دې د اعمال مثال دی چې کافران دي د دې عملونه په شان د سراب دي سراب هغه شی ته ویل کیږي چې کم د ځمکې او د نور یو خاص زاویه باندې راشي او سړی اوبه ښکاري سړی ته اوبه ښکاري خلک وایي دلته ګینده اوبه دي چې ورشي اوبه نه وي نو کسراب په شان د سراب دی بقیعه په اوار چټیل میدان کې یحسبه الظمآن ماء چې تګې پاغي باندې اوبو ګمان کوي
حتى اذا جاءه لم يجده شيئا تردي چکر دیو تخوال راشدی سراب تا لم يجده شيئا نو نب بیا بن ملتے اس سے ووجد الله قیامت کی چلے راشد مثال دی پار دے نو عمل به سم نئی ووجد الله عنده او بیا بم اللہ درا عنده یعنی عند عمله فوفاه حسابه پورا پورا بد تور کے حساب دے اند جزا دا عمل دے والله سريع الحساب او الله ډیر جلد حساب والا دے او كظلمات في بحر اللجي يغشى یا مثال د اعمال د کافرانو بل دے پشان د تیرو دے فی بحر په سمندر کې لجی ان چاغه جوړ دے یغشاه موجن چې پټکړی دل رب موجن من فوقه موجن د پاس به بل موجی یعنی متراکم متراکم مطلب یو موج د پاس بل موج دے پاغه د پاس بل دے من فوقه سحاب د پاس په وریز د ظلمات بعضها فوق بعض دا تیری دی چې په یو بل د پاس دی نو په یو بل د پاس د لاندې د سمندر تیارا د سمندر د موجونو تیارا د پاس د وریز تیارا د پاس د شپې تیارا دا ټول ظلمات فوق بعضها فوق بعض اذا اخرج يده لم يكد يراها چې کله د خپل لاس راوباسي نو قریب نه ده چې وی ویني ومن لم يجعل الله له نورا او كم سوق چې هغه د پاره الله نور ونه ګرځي نو د در فما له من نور د در پاره هیڅ نور نشته ده یعنی مثال د اعمالو د کافرانو الله بیانې چې د معرفت د حق نه کم خلق به بهر شي نو خپل ټول ژوند هغه د جهالت په تیارو کې تیری او داسې تیری چې خوا د دنیا په اصطلاحاتو کې د څومره ماهر شي علامه الدهر ورته وایي که ډاکټر ورته وایي که سبل څه ورته وایي لیکن د دې مثال دي چې دلته یو سړی مکمل په تیارو کې نښتې او داغې نه وتی نه شي ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور او چا د پاره چې الله رڼا جوړه نه کړي رڼا ونه ګرځي د هغه د پاره ته رڼا نه شي پیدا کولی یعنی د الله د نور نه سوا په دې کائناتو کې بل نور د سره شته دی نه او ټول ظهور حق او غلب حق هم د دغې نور په وجه باندې ده نو کوم څوک چې د الله نه نور وانغستی شي نو که په دنیا کې دی په کوم ځای کې بل نور پیدا کولای شي دی په تیارو کې به پروت وي او د دین چونکې د الله د دین نه بغیر بل رڼا شته دی نه فما له من نور الم ترى ان الله یسبح له ته ګورې نه چې الله دپاره تسبیح بیانې هغه څوک چې په اسمانونو کې دی هغه څوک چې په ځمکه کې دی وطویرو مرغان صافات چې هغې صفونه جوړ کړي په هوا کې کل قد علم صلاته دلته کل قد علم الله صلاته دا ټول چې دی الله د دې صلات پیجنی منځ پیجنی او تسبیحه او تسبیح هم پیجنی والله علیم بما يفعلون ولله ملک السماوات والارض وخاص د الله د پاره باد شاهد اسمانونو د ځمکې ده و الى الله المسویر الم ترى ایت ګورنا ان الله یزجی سحابا یقینا الله په قلار قلار بیای دا یزجی په قلار قلار بوتلو ته ویل کیږي چې الله په قلار قلار بوزی سحابا وریز لرا ثم يؤلف بیا جمع کی بینه د دې مختلف اجزاء په منځ کې نو بیا را جمع کی ثم يجعله رکاما بیا وګرځي دې لرا کثیف آبر کثیف آبر مطلب ګوره وریز بیا تی ګوره وریز جوړ کی فتر الودق ان تب ګوره یینه وت باران یخرج من خلاله چې د دې د منځ نه بروزی خلال جمع د خلل ده کجبال د جبل جمع ده د خلال د دې درمیانی سرو نه بروزی وينزل من السماء او را نازل اي داسمان من جبال دا من جبال بدل ده من السماء را نازل اي داسمان من جبال د غرونه فيها چې پدې کې دي پدې کې غرونه سړي یعنی د وريزي غرونه مراد دي او پدې کې د غلې غرونه مراد دي چې دا ټول سچ دي دا بره د غرونه جوړ دي لته د الله سره منبر دین پاغي کې وي منبر دین یخنی یعنی یخنی دو ټینګ شوی وا وب دو هغه غلی غلی برت غلی ته ویل کیږي فیصيب به من یشا نو رسیدا هغه چاته چې خوخه شي دلته یعنی الله تبارک وتعالى په اسمان کې جبال منبر دین پیدا کړی دی د برد غرونه دی پکې دی یخنی د دې واورې یو د چکه په غلی جوړ شوی د دې سر د دې غرونه دی پکې څنګه چې په ځمکه کې غرونه پیدا کړی دي د کاڼو نه د دې په اسمان کې هلته غرونه پیدا کړی دي د دې برد نه د دې یخوالی نه دا فی حادثه
جاری مجرور دے متعلق دے پا محذوب پوری تقدیر بدا سی چی من جبال کائنت فی السمائی آغا غرونا چاگا دی پا آسمان کی نو پا دا وریزو نبرا دغلت چڑت دی دا پا موضی دا جرک دے جبالین دا پارا ممبر دین جاری مجرور دے متعلق دے محذوب پوری پا محل دا جرک دے صفت ثانی دے دلتا تقدیر بد عبارت دسی ینزلو من جبال فی السماء من برد بردن چی نازلی دا جبالونا چکم جبال پا آسمان کی دی من برد دا بردن را گلی نا دا چکم دیکی دا آغی دی دا آغی نا گلی را نازلی دیجے کہ تاسو گورے وینزل من السماء من جبال فیها من برد فیصیب به من یشاء چا دا ویلی چا وڑن بنے من دے ابتدا دا غاید پار دے او بیا دا دوی من دا تبعیض دا پار دے نے بعض وی دا غرنا بعض تلک الجبال او دا اخر نے من جے من برد دا دا بیان دا پار دے او چا بک دا ویلی دی چے دا دوانا می من وڑن بنی یعنی د ابتدا د پاره دی او اخرنه میم د تبعیض د پاره دی او معنی دا ده چې الله نازلی برد د اسمان نه د اسمان نه د من جبال فیه بدل دی دغه نه یعنی دغه جبال نه چې کوم غرونه لته ولړ دی دی فیصیب به در سید دتا در سید دی برد لرا من هغه چاته یا شاو چې خو غشی نو هلاکی کی بدی باندې گلی چوشی پرون په دیر کی گلی شوی رتا سو اندازل غوری چاته پتی ادین زو دا ټوله علاقہ باغونه میوه فصلونه سچ دې ټولر سره ختم شوی دی نشته ایس شی پات نه دی نو رسی دی لرا غ چاته چ خو خیشی و یسرفه عم من یشاء او اڑی دا غ چانا چ خو خیشی نو ضرر وت ور دی کی دا غ نواڑی یکاد سنا برقه قریب دا چ د برېخنا د بجلی د دی یذهب بالابصار وتغطي نظرنا يقلب الله الليل والنهار اڑی راڑی الله شپې او ورځې لرا ان فی ذلک یقدن پدی کی لا عبرة لأولی الابصار خامخا عبرت دے یعنی دلالت دے عقل والا د پاره په قدرت د الله باندې په وحدانیت د الله والله خلق كل دابة والله پیدا کړی دے هر زنده سر مما ان دو بول ان نطفه نه فمنهم من يمشي على بطنه نو باز د دیونه غدې چې په خپل خېټه باندې روانې لکه ماران میان وغیرہ چنجي ومنهم من يمشي على رجلين او بعض بدیو کې غدي چا په دوه خپل باندې روانې لکه انسان مارغان ومنهم من يمشي على اربع او سبکه غدي چې په سلور خپل روان دي لکه زناور او درندگان او چوپایان يخلق الله ما يشاء ان الله على كل شيء قدير لقد انزلنا اليك لقد انزلنا ايات مبينات والله يهدي من يشاء الى صراط مستقيم ويقول نوايد امننا بالله مغيبان روڑے پر اللہ بنے او اللہ پیغمبر بنے او تابیداری کڑی د مونگا ثم يتولى فريق منهم بیا اراس کی یوڑل د اطاعت د اللہ نم یوڑل د دیون د اطاعت د اللہ نا من بعد ذالک پس د دینا یعنی پس د دی قول د دین چم ایمان راوڑے دے نو بیا سکی بیا مخڑی و ما اولائک بالمؤمنین دغه خلق په حقیقت کې مؤمنان نه دي و اذا دعوا الى الله ورسوله او کله چې دیو راو بلل شي الله ته او الله رسول ته ليحكم بينهم چې فیصلو کې دیو په منځ کې اذا فريق منهم معرضون نو اچانک یو ډل د دیو نه معرضون اعراض کون کی پہلو ته کی و ان یکل لهم الحق او کچرته وی دیو په موافقت کې حق یعنی فیصلہ لرا روان دی خدا و تو پتر جی فیصلہ زمین پا حق کی دا یأتو الیہ مزعینین دو دیتا دیر تابدار را روانی افی قلوبهم مرضن آیا پا جون دا دیو کی بیماری دا دا دلتا استفہام توبیخ و یعنی تنبیح دے ام امیر تابو یا دیو پا شک دی ام یخافو نا آیا دیو یریگی ای یحیف اللہ علیہم جی ظلم بوکی اللہ پا دیو باندی و رسول ہو رسول دا اللہ بل اولئک هم الظالمون بلکم دقه خلق ظالمان دي چې د حق نه اعتراض کړي انما کان قول المؤمنین یقینا و وینا د مؤمنانو اذا دعوا الى الله ورسوله کله چې دوی بلل شو الله ته او د الله پیغمبر ته ليحكم بينهم دي د پاره چې فیصله وکړي د دوی په منځ کې اي یقولوا سمعنا واطعنا وینا دا په کار و چې موږ واورېدل او منل و اولئک هم المفلحون و من يطع الله ورسوله او هغه چا چې اطاعت وکړو د الله او د الله د رسول یعنی خوښه وه که نه یوه خوښه و یخشى الله او د الله نه ویرېده و یتقه او تقوا اختیار کړه وروسته هم د دې نه پسې بیا هم تقوا اختیار کړه دا و یتقه
دي کې قراءتونه دي مختلف نګوره یتقیہی د ها د قاف او د ها دواړو کسره بنی و یتقیہی او بیا بل قراءت پکې دی و یتقیہ ان د کسره د قاف او سکون د ها او بل پکې دی و یتقیہ و یتقیہ ان د قاف سکون دی او د ها کسره ده او بل پکې دی یتقیہی یتقیہی دی دا ټول معنی د ټول یو ده معنی سره چې په معبد کې پراروان کې تقوا اختیار کړه فاولائک هم الفائزون دق خلق کامیاب دي واقسموا بالله جهد ايمانهم او دی قسمونه خوړل یعنی قسمونه خوري په الله باندې کلک قسمونه لئن امرتهم ليخرجن کچرته تا وته حکم وکړو دی برسه روزي دا قسمونه خوړلې دي قل تورته وایا لا تقسموا قسمونه مخره طاعه معروفه دلته ګوره طاعه معروفه یعنی دا طاعت په قول او په جب دواړه باندې بغیر د اعتقاد نه او هغه معروف دی ستاسو پیژندلی شوی دی یعنی ستاسو اطاعت معلوم دی طاعت معروفه ستاسو اطاعت چې تاسو وایئ چې موږ طاعه نه کنه دا ستاسو اطاعت چې په خوله باندې ستاسو څه دی او په جبه باندې د اطاعت الفاظ دي لیکن زړونه هم د اطاعت نه خالي دي د منلو نه نو دا معلومه خبره ده دا معلومه خبره ده چې تاسو دروغجن یې او هغه سوایه چې کوئ نه چا دا ویلي چې دلته معنا بله ده معناه طاعه معروفه بنیت خالصه افضل من یمین باللسان لا یوافقها العمل وی چې معنی دا ده چې طاعت معروف په نیت خالص سره ډیر غوره دی د هغې قسم نه چې په جبه باندې خوړی کېږي چې عمل ورسره نه وي نو په جبه قسمونه خوری او عمل هم نشته عمل هم نشته دی دا دویمه معنی او چا به کې دا ویلي چې لتکم منکم طاعه معروفه ستاسو نه دی معروف اطاعت وشي معروف اطاعت مطلب څه دی چې کوم حقیقي اطاعت دی نو هغه دې وشي ستاسو نه دلته بله خبره معنی دا راځي چې طاعه معروفه چې کوم حقیقي اطاعت دی هغه معلوم دی هغه چې په تاسو کې راغی خبره پته به ولګي پته به ولګي دي نور وي په ګوته نه پټېږي چې هغه راښکاره شو نو پته به ولګي ان الله خبير بما تعملون قل اطيعوا الله قل اطيعوا الله واطيعوا الرسول وایا وته د الله اطاعت وکړئ د رسول اطاعت وکړئ فان تولوا نو که تاسو واپس شوئ فانما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم نو یقینا په دې پیغمبر باندې هغه څه دي چې په ده بار کړی شوي دي دی مکلف ګرځولی شوی وعلیکم په تاسو باندې ما هغه څه دي حملتم چې تاسو یې مکلف ګرځولی شوي نو د پیغمبر تکلیف دا دی چې تاسو ته دعوت در ورسوي او ستاسو تکلیف دا دی چې تاسو په دې باندې عمل وکړئ نو دا هغه به د دې تپوس کېږي ستاسو نه به دې تپوس کېږي نو د پیغمبر نه به د دې تپوس نه کېږي چې خلکو ولې خبره نه ومنلې که هغه رسولې ده دا تپوس به ستاسو نه خپله کېږي جواب به ورکوئ و ان تطيعوه تهتدوا و كتاسر دي تعاطكم تهتدوا نو هدايت ببيا بمي وما على الرسول الا البلاغ المبين او نري ببي غمر بني مگر كار الرسول وعد الله الذين امنوا منكم وعدك رد الله داغ كسان سر چيما نرود ده منكم ستاسنا وعملوا الصالحات و نيك عملو نكري دي لا يستخلفنهم في الارض چه خام خاب ديو تم خلافت ورکو بزمك كي دي بس ملوك بيو گرزو سیاسی لیڈران به جوړ کړی دی یعنی حکمران او سیاسی قائدین دلته ابن جوزی رحمه الله فرمای په تفسیر زاد المسیر کې چې وتمکینه اظهاره علی کل دین دا الله تمکین په ټولو دینونو باندې د غلبه مراد ده د دین غلبه ده او ابو الحسن باوردی وی چې فی حراست الدین و سیاست الدنیا فی حراست الدین و سیاست الدنیا دا دی ماوردی کتاب دی الاحکام السلطانیه د اسلام د بین الاقوامی قانون کتاب دی د یونسکو کې ولولې کیږي چې ته مقرره ته ملاویږي نو الاحکام السلطانیه یو د فرا دی او بل د ماوردی دی دواړه ډیر ضروری دي دواړه ضروری دي چې سړی وګوري د اسلامی قانون یو مستقله دفعه چې هغه د اسلام بین الاقوامی تعلقات به څنګه وي بین الاقوامی پالیسی به څنګه وي دا به د کوم اصول متحتین په دې کې دې دوه کسانو دا مختصر کتابونه دي واړه واړه دومره غټ نه دي لیکن ډیر اهم کتابونه دي نو احکام السلطانیه د فراء او الاحکام السلطانیه
ادم اوردی دا دوه اهم سيزونه دی وی ګوري نو استخلاف اور کی دیوتا ہے نه د دیو تبا د زمکه اقتدار حواله کی نو پته ولګی چې سپه کار دی ایمان او عمل صالح پکار دی ایمان او عمل صالح نو دیو تبا استخلاف اور کی بزمکه کی کم استخلف الذين من قبلهم څنګه چې مخ کی خلق تا استخلاف اور کړه وینې هغه خلیفګان جوړ کړي ولی یمکنن لهم او خامخ مضبوط به کی د دیو د پاره دینهم د دیو دین الذي اغه دین ارتضا لهم چې د دیو د پاره غوړه کړی دی نو دین اسلام دی دا به دیو د پاره جماو کی مضبوط به کی ولا یبدلنهم او خامخ بدل به کی دیو د پاره من بعد خوفهم امنا پس د خوف د دیو نه امنا امنا دا د مؤمنانو حالت داسې و چې په مدینه منوره کې یره و خوف و د کفر حمله وی د دې حمله خطر وا مؤمنان چې څومره وو دیو په وسله کې مسلح د کېدل او په وسله کې برا پاسېدل نو یو سړی د اصحاب د رسول الله نه یو ځل خبر وکړه وی چې یا رسول الله ما یاتی علینا یوم نامن فیه و نزع فیه السلاح د سورز بم راشي چې موږ په امن یو او اسلحه وکیدو ضرورت بنئ چې موږ اسلحه چولی ځکه دلته خطر ده اوس نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل لن تلبسوا الا يسيرا حتى يجلس الرجل منكم في ملأ في ملأ في الملأ العظيم محبيا ليست فيهم حديده ليس وخ براشي ډیر لګ وخ پاتې دي ليس وخ براشي چې سړی به پر لوی مجمع کې ناستي هیڅ وسله به سره نه او نه بغت سره خطرې الله تبارک تعالی دا آیت نازل کو چې الله وعده کړی دا وعد الله الذين امنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الارض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم امنا او بیا بدوج دا امن ورکی الله يعبدونني لا يشركون بي شيئا دیو بزما بندگی کی او زما سره به هیڅوک نه شریکی یعنی داسې په امن بزما بندگی کی او په دیو باندې وسه یرا خوف دا بنئی دیزه کی یو خبره معلومه شوه چې د استخلاف فی الارض وعد الله د مؤمنانو صالحانو سره کړی ده نو که دغه ایمان راغی او دغه صالحیت راغی نو صلاحیتونه الله پخپله ورکوي بیا صلاحیتونه پخپله ورکوي نو دغه سلسله یعنی مضبوط ایمان به پکاري نو د ځمکې حکومت او بادشاهي دا تاته پخپله میلاویږي الله درکوي دا ځمکه جوړه ستا دپاره ده خو ته یې اهل شاول یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا نو الله خپل وعده بیا پوره کړه او خپل دین غالب و من کفر او چا چې انکار وکړ بعد ذلک پس د دین فاولئک هم الفاسقون دغه فاسقان دي واقیموا الصلاة واتوا الزکاة موږ قائم کړي زکات ورکړي او اطاعت وکړي د رسول لعلکم ترحمون لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الارض اے پیغمبره ته ګمان مه کوه خیال مه کوه پای کسانو باندې چې کوم کافران دي معجزين في الارض چې دوی په زمانه پر ازبکه کې خلاص شي ومأواهم النار والته په آخرت کې ټکانه ور دي ولا بئس المصير او ډیره بده ټکانه ده یا ایها الذين امنوا اے مؤمنانو لا يستأذنكم الذين ملكت ايمانكم دا وس احکام رسته ده حکم د عفاف سره او د نظام حیا سره متعلق دي نو هغه حکم دار چې یوزل ابن عباس رضی الله تعالی عنہ ابن عباس رضی الله عنہ روایت کوي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو غلام د انصار نو ولګید ولګا ابن عمر رضی الله تعالی عنہ ته عبد دغه ته حضرت عمر رضی الله عنہ ته دا چې الته ولګ نو د ماسپخین وخت دی چې خلک آرام کوي په دې وخت کې نو دا غلام سیده الته دنه ورننه وته نو عمر په دې حالت کې د ولدو چې عمر خو خنو چې په دې کې ما ویني په دې باندې هغه ته لک کراهت محسوس شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وی چې یا رسول الله زمونږ خو خدار چې تاسو موږ ته حکم وکي سم منه کوي د استئذان په حالت کې د اجازت اغستو په حواله سره موږ ته احکام راکړي یو بل واقع داسې راغلی و چې اسما بنت مرسد د دې یو غلام و هغه غټ سړی و خو غلام و نو هغه داسې وخت کې راغی چې دې بد وګڼل په دې وخت کې د راتله نه و پکار همدا وختونو چې کوم دلته منع کړی شوي دي بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته دې شکایت وکړو وی چې زمونږ فإن خدمنا وغلماننا يدخلون علينا في حال نكرهها په داسې حال کې دا زمونږ خدمتګاران را ننوځي چې موږ هغه بد ګڼو نو څه حکم دی الله دا آیت نازل کو
يا أيها الذين آمنوا أي مؤمنانو ليستأذنكم الذين خامخ إجازة غوري لام دلت لام ده أمر ده خامخ إجازة غوري أغ كسان ملكت أيمانكم جستاس ولاسون مالكان دي والذين وغ كسان لم يبلغوا الحلم شاغيد عقل حتى ندرس لي نابالغ دي منكم ستاسنا يعني أزاد ثلاث مرات دري كرتي يعني بدري وقتونو كي من قبل صلاة الفجر دس مانزد سهرنا مخكي وحين تزعون ثيابكم من الزهيرة او كلا جتاسو خپل جامع دی د ماسپخین په وخت کې یری دلته مراد سره خلک دا زیاتی جامع کوزی کی او سملی خوب کی قیلو رکی نو قیلو لی په وخت کې ومن بعد صلاة العشاء او د ماسوتن د منځنه پس که تاسو خیال کړئ کنه دا درې وړاغ وختونه دی چې هیڅوک هم څوک ځان پته راتلو نه خوښوي د سهار د منځنه مخکې د ماسوتن د منځنه وروسته او د غرمې په وخت چې کوم وخت مونږ قیلوله کوو دې وخت کې سړی مزاج طبیعت یعنی فطرت زموږ دا نه غواړي دا به نه کړل ثلاث عورات لکم دا درې وختونه ستاسو دپاره د عورتونو لیس علیکم ولا علیهم جناح نشته دی په تاسو باندې نه په هغوی باندې جناح څه ګناه بعدهن د دې نه علاوه وختونه چې دي طوافون علیکم بعضکم علی بعض ځکه دا چې ستاسو د کور خادم دی نوکره ده خادمه ده وینځه ده نو دا خو خادمه ده کنه ستا کارونه کوي نو طوافون علیکم بار بار ستاسو خواته راتلونکي دي به کثرت راتلونکي دي نو دا درې وختونه پابندي شوه دې نه علاوه پابندي نشته کذلک یبین الله دقرنګه الله بیانوي تاسو ته الآیات آیتونه لکم الآیات والله علیم حکیم او الله علیم دے او حکمت والا دے واذا بلغ الاطفال منکم او کله چې ورسیږي اطفال یعنی کشران ماشومان منکم ستاسونه الحلم بلوغتا د عقل حتی ورسی فلیستأذنوا کما استأذن الذین من قبلهم نو هغه سې بیا اجازت غواړي په ټولو وختونو کې کما استأذن الذین من قبلهم لکه څنګه چې مخکې مونږ حکم کړو اجازت د اجازت هغه حکم د مشرانو دپاره د احرارو آزادو دپاره نو ګورئ د آزادو خلکو دپاره د عامو کسانو دپاره په هیڅ وخت کې هم اجازت بغیر د اجازت نه د راتلو اجازت نشته لیکن د دې کور د غلامانو خادمانو دپاره دا اجازت وکړو البته درې وختونه پابندي ولګوله د دې نه علاوه چې کوم خلک دی نو په هر صورت کې په هر وخت کې به اجازت غواړي او راضي به کذلک یبین الله لکم آیاته والله علیم حکیم علیم دے او امور د خپل مخلوق باندې حکیم دے په تدبیر دا غوی باندې والقواعد من النساء اللاتی لا یرجون نکاحا والقواعد او دا غد بډایګانو خو خبره ده والقواعد او الناس تی خزی د دې ناس تی نه مراد هغه ناس تی نه دي چې په کور کې ناس تی ځوانه جنې ده د ناس تی نه مراد دا ده اللواتي قعدن عن الولد من الكبر من النساء فلا يلدن ولا يحزن دا هغه خزی دي چې د اولاد د پیدا کولو نه کیناستي یعنی اوس نور اولاد نه پیدا کیږي او بل نور بچیم نه پیدا کیږي او کله کله بچی نه پیدا کیږي خو ماهواری راځي نو ماهواری چې بند شوه نو د ماهواری بندش په عام فطري رغبندې کله کله ماهواری په بل سوجه بند شي د څه بیمارو په وجه زنانه نه رحم لري کړی شي نو چې رحم لري کړی شي بچه دا نه وي نو بیا خو ماهواری نه راځي نو دا نه چې کوم عام حالاتو کې نارمل حالت دی په دې کې ماهواری بند شوه نو دې نه پته ولګېده چې دا ښځه اوس بوډۍ شوه دا بوډۍ شوه نو دې ځای کې به اوس ته ګورې چې کوم زنانه د اولاد نه هم پرېوتې او د عام شهواتو نه هم پرېوتې نو د دې دیو ته یو استثنا ده چې کوم د نکاح لا یرجون نکاحن دا یو بل نښه ولګویله چې د نکاح امید نه لري یعنی نکاح ته اوس د هغې حاجت نشته دی د نکاح څه شوق هغه څه چې و ټول ختم شو فلیس علیهن جناح نشته دی په دې باندې څه ګناه نشته دی څه ګناه ان یضعن ثیابهن ترجمه وکړي د ایښودلو د جامې دا جامه کومه جامه ده استثنا د ستر نه ده که د حجاب نه ده استثناء دې کې اختلاف دی چې بعضې خلک وایي چې استثناء د ستر نه ده ستر کې مطلب دا دی چې که دن نه دا داسې لپټاغه شان نه په سره سر ښکاره کوي په کور کې نو خیر دی لیکن اکثریت مفسرین وایي چې دلته استثناء چونکه د بوډاوالي حالت دی نو دا د استثناء د حجاب دره که دا بیا حجاب نه په سره وي او بار وزیر داسې ځي ځکه کم د حجاب چې کم حکمت دی په دې فقهاو کې تاسو د فقه کتابونه ګورئ که نه
نو دیو مسلی بانی چکم قیاس کی گی دبلی مسلی نو علت کتے کی گی منات چوتا ویلے کی گی نو دا علت وجود دا علت اہمیت دلتا نو علت سشے دے چی زینت خکارا نشی او بدکاری بد اخلاقی خورا نشی دلتا کیا غشے اگر طول عقا علت ختم شوے دے نو چاگا علت ختم شوے دے نو بس اس اجازت دے کدا نپسری البتہ فرمائی و ایستعففن خیر لہن اسرا مخ کنا اجازت دس شی دے جو گناہ پی نشتے ان یزعن سیابہن چی جامی خپلی کی دی نو جامی دا حجاب نوری جامی نا چی دی جامی ٹولی اوباسی حجاب جامع کوزے کی غیر متبرجات بزینت غیر متبرجات دیسی نا چی زنانا بودھائی دا خپل ڈول ڈال او ڈول سنگار دیسی کئی لیکن رضوانی جنہی پشانتی نو دیت اجازت نشتے دا داوت اجازت دے چھے ڈول سنگار دی کئی دا منع ندے کچھ ڈول سنگار کے نو بیا با استثناء نہیں دے حجاب نا بیا با حجاب پسرے مولانا مودودی رحم اللہ لکی کنا ویچے دا دے شہواتو گر اس چیز کی ذرا سی چنگاری بھی موجود ہے دے دے خواہشاتو دے شہواتو او دا دے چنگاری با سنگا پتہ لگی چھے موجود دا دا دے پڑھنا کہ دن شوق شتر ہے آگا شوق برسن پتہ لگی چھے دا خپل ڈول سنگار برابر ہے زان برابر ہے سترگی تو رہی سرانا سترگی جو تخلق ہوئی کنا میک اپ کئی دا دے نے پتہ لگی چھے دیکھ لا آگا جذبات آگا شوق شتے نو چھے دا غشتے نو بیا دا حجاب نے استثناء نشتے بیا بھئی حجاب بکئی خو فرمائی دغ بوڑھے زنانا چ غیر متبرجات بزینہ دا اجازت تو توشو لیکن و ای یستعففن خیر لہن لیکن کدا زان بچ وساتی زان پاک وساتی نو ڈیرا بخئی کدا وزی او حجاب پسر دا اللہ ڈیرا خوخ دا چ حجاب دی پسر کی البتہ اجازت تو تشتے دے واللہ سمیع علیم لیس علی الاعمى حرج نشترے پڑن بنے سہرج ولا علی الاعرج حرج او نپ گڈ بنے ست حرج غریبت ولا علی المریض او نپ مریض بنے حرج س غریبت ولا علی انفسکم او نپ تاس بندے ان تاکلوا من بیوتکم چ تاس خوراک کو د خپل کورنونا او بیوت ابائکم ید پلارانو د کورنونا ان پلار د کټول پک راضی او بیوت امهاتکم ید خپل میندو د کورنونا دا کورن ری چ بلا اجازت اجازت دے خوڑے شتے او بیوت اخوانکم یا ستاسو د ورونو کورونه دي او بیوت اخواتکم یا د خویندو کورونه دي او بیوت اعمامکم یا د ترونو کورونه دي او بیوت عماتکم یا د تروریانو کورونه دي پلار خویندي او بیوت اخوالکم یا ستاسو د ماماګانو کورونه دي او بیوت خالاتکم یا ستاسو د تروریانو چې د مور خویندري دغه کورونه دي او ما ملکتم مفاتحه یا دې کور دي چې ستاسو د یوم نه دي خو تاسو چابیاري درکړل شوی دي نو دې هم خوړل جایز دي او سدي کم یا ستاسو دوست دے بے تکلف دوست نو دی زکی د دی رون د پارا او د ګړ د پارا او د شل د پارا اجازت د سشی دے د سشی دے وای ان تاکلو ان تاکلو د خوراک چې تاسو خوراک وکي ان تاکلو من بیوتکم ورپسې وای نو دی نه پته ولګی د چې رون تا گڑ تا شل تا چکم دس دا معذورین دی دیو تا دا دیو دا معذوری خپل پا ٹولا معاشرہ بارے دا حق ورکی چی دیو دی خوراک کو کی خو خوراک کول صرف اڑل نا یو زیتا لڑ نا دا پردی باغ نا خوراک کئی نا باغ نا چی خوراک کئی نا زان لے دی پندہ بطرد نا پند بنا تڑی بس خوراک پوری اجازت دی خوراک کو کاو بیازا نا کتا پندو نا تڑی دا باغ ستا پردی چی دی دا دستو یو سورز استا کی گی بیا پخوان ایک قصہ مشہور ہوتا ہے کہ نا وہ سڑی با جواری کرے لیو نو جوارو کی اوگی اوچ روزانہ براتو اوگی بچا مات کری ہو نو بے سیکول جدا سوک کلا اوگی ماتی نو غلے ہوتا پٹ ناس تو نو دیکھ اچانا کہتا ہے رون را روان دے نو دا خیال جدا خود رون دے دیکھ برازی چرتا حاجت تا پارا برازی نو زانی وطا غلے کرے جدا یا اڑو ماو نینی ان دیکھ اڑو خبر نشی نو آگا چراغا نسل کہ آگا غلو جوار تو ادھر دے وچ السلام علیکم جوار جی زانتے پخپل پخیر لے پی جی بیا وچ پی جی سے وسو کی بات پی جی پی جی سے راغلے دل لس پوری بات کی نو وگی بیوی اڑا کر نو دسی دا نہ دی اجازت نشتے دا اڑل اجازت نشتے دا خوراک اجازت دے چدا معذورین کم سے بنن تیری کی چت دی اس سے اخری نو اڑل بن کے خوراک دیو کی نو بل زلب اللہ بیا در کی کر
فإذا دخلتم وليس عليكم ليس عليكم جناح نشتري بتاس بن سكونا أن تأكلوا جميعا ستاسو په خوراک باندې جميعا په یوځه په یوځه خوراک کوي او اشتاتا یا جدا جدا دا مطلب دا دی چې موږ واړو ته سم یاد دی او چرته موږ ځان لکه جوړه به راواغستا او ځان لبه کې نستو دا غزنه مشرانو زنانه به आवाज کو کنه مور به आवाज کو بلکې مشر ترور به سوک به زنانه به هغه وسره اندوانو په شانتی ځان لای وازی ناشته خیالم دی کنه دا د اندوانو طریقې نه اجازه د دې کې پابندی نشته که تاسو په یوځه خوري او که ځان ځان نه خوري او نن سبا خو طریقه دي سیده په خو به یوځه خوراک دسی وو کنه چې خلک به ټول یوځه کې ناشته نو وریجی به پخ کړی وي نو په یو مجمع کې به ټول وریجی وخوري یو لوخه بس خاصو د دې ځل به ډیر آسان کبه کاسوا سالن بو نوروغ پینډ پینډ وسته ویلا پینډ بم دیت ویلا چی دو کټون دی په مینس کې بوبکی میز پروتو په میز بکی اکثر نو د دې په ځای بوبکی کټکې خو دیو باقي کې بوب دن نه کاسه کې خو دا شکور کې وډوړې کې خو دی او زیات نه زیات د پیاز غوټه په شکور کې سپاکړه وکټکړې وای خو دی په کې پرتا و کدا به و والا او دی یو کاسه کې په ټول خرګ ډوړې خوړه یو لوخه بس کا شو دا بس کا شو په کورونو کې د لوښو د انځلو صابونونه او شوړې دا ډوونه دې ته عجت نه راتللو سره سادګي وه دا د سلورو لوښې دی په یو لوښې کې ټولو خوراک وکړو او صحت په هغه وخت کې ښو دا چې راغله که نه جراثیم دي د یو بل جراثیم منتقل کیږي دا کې بیماری ډېرې شوې چې لوښې ځان له شو بیماری ډېرې شوې چې لوښې یو بیماری نه وي دا غټې غټې بیماری هپیټایټس سی او پلانې او پلانې شو دا ایډز او دا یو دا چې کومه غټې غټې بیماری ناشنا ناشنا بیماری په نومونو به نه پوهېږي دا یو بیماری هم نه وه دا ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي سؤر المؤمن شفاء د مؤمن په جوټه کې شفا ده او هغې کې ماهرینو تحقیق په دې باندې کړی دی چې دا ګوتې چې دا یو د لوښې کې ورښکته کی د دې ګوتو خپل جراثیم دلته منتقل شي د بل ګوتې ورښکته کی د هغه جراثیم هم منتقل شي او دا چې د بل د درېم هم راله دا چې جراثیم ټول یو ځای شي او د دې لوښې نه خوراک کې نو د ډېرو خطرناکو خطرناکو بیمارو مخنیوی کېږي په دې باندې نو د مؤمن جوټه شفا ده دې وایي چې دلته بس چې لس مېلمانه دي لس ګیلاسونه به کې دي یو ګیلاس به د سلورو پروتو یا به جام او جام به د اوبو نه ډکو او یو به هم ته اوبو څکلې بل به هم ته وسلې ټول به د هغې نه اوبو څکلې خبره به ختمه شوه هېڅ بیماري نه وه اوس د هر چا ځان ځله نو لس مېلمانه دي لس ګیلاسونه دي او څه ډونګې پرتې دي سالن پکې پروت دی چمچ ځان له پرتې دي او بیا د هرې ډونګې نه ځان له پلیټ به درته کېدی یو پلیټ بوته وریجو دپاره کېدی بل پلیټ بوته د سالن دپاره کېدی دا یو کس ته بل بوته سلاد دپاره کېدی بل کنډولې بوته پیرنۍ دپاره کېدی نو څه شی دا پوره قصه جوړه شوه د یو میلمه نو چې لس میلمانه دي ناست دي نو ته دا بلا مبالغه په سوون د لوښي بس خاشي او دا داسې سخاشي دې کې غوړ دي په دې کې ډل لګېدلې دي پلانې شي د صابونونو نه او د شوړو نه او د کیمیکل نه بغیر داړو څه پاکېږي نه د لوښو ځان له مخکې به وي د سرونو شیمپو دی موږ د سرونو شیمپو هم نه پېژنده صابون باندې به غسل وکړو هر څه ټیک ټاک وو بدن صفا سترا برابر بیا پکې شیمپو راغی نو پکې د لوښو شیمپو راغی نو خبره چې ډېره زیاته شوه زنانه ته چې ته ووایې چې زما لس مېلمانه دي شل مېلمانه مې دي پخلی ولوکا هیڅ ګرانه وته نه تاسو کنه کور کې نن لاړ شئ زنانه نه تپوس وکړئ لس مېلمنو د شل مېلمنو پخلی هغې ته څه ګران نه دی لیکن د دې نه پس چې کوم د تکلف د وجه نه دا په سوونو لوښې د هغې ته په کچن کې یو لویه دندلۍ ودرېږي او دې ته بیا هغه حیرانه ناست یې ټوله شپه چې دې سره څه وکړم دا شی منه دی دا تکلف نو موږ چې تکلف زیات شو د دې څه حل پکار دی نو د تکلف حل یې راوویستو تاسو نن سبا حل سره وتلی د تکلف یاد پته راته نه ډسپوزیبل نه د دې حل دا راووته چې په کور کې به د واشنګ مشین هم را یو بل مشین ولګې راغلی دی مشین او دا ټول لوښي چې دي که نه په سعود لوښي به ټول په دې کې ورواچې کې خپل ځای دی پکې د مجمې خپل ځای د ډونګې خپل ځای د کډولي خپل ځای دې ته به ورواچې او مساله دغه چې کله پوډر هغه به ورواچې اوبه ټومیټک راغلي وته او دا بټن به دباو کې نو په یو سات کې د آوازو کې بس ته پاک شو اوس یې غونډ کړ دی دا به کې یعنی په تکلف د یو تکلف د حل دپاره بل تکلف او د هغې د حل دپاره بل تکلف او د هغې د حل دپاره بل نو تکلفاتو پسې تکلفات زیاتیږي زیاتیږي نو په کورونو کې دننه
لوی مشکلات پیدا شو د میلمه سنبالول. نو زنانه چې ستا په کور کې د میلمه واوري نو هغه د میلمه نه پریشانه نه وي. میلمه خو حدیث اورېدل چې میلمه خو د الله رحمت دی، لیکن پریشان دی چې دا لوښي به بیا وزره وباسم، دا به بیا سنبالول غواړي. او بیا د زنانو تکلفات هم دومره ډېر شوي دي د لوښو، چې دا سیټ دی، دا د ګیلاسونو سیټ دی، دا نیمګړی نه شي، نو بل چاله لوښي نه ورکړ شو، زنه خپل لوښي اخلي. واده دې دی که غم دې راغلی، که هر څه راغلي دي، لوښي به خپل پیدا کړي، کرسۍ به خپلې پیدا کړي. ځکه دا ګیلاسونو کې که یو ګیلاس مات شو، سیټ نیمګړی شو. زه ورته اکثر وایم د زنانو ته چې کله زموږ سره په درس کې ناستې چېرته، چې تاسو راته دا ووایئ که ستاسو د دولس ګیلاسونو کې یو ګیلاس نیمګړی شو، نشته، یوولس دي، نو یوولس دي که نه څلور شو، څه دنیا ورانېږي؟ او پلیټونه مثلا اته پلیټونه په یو سیټ کې دي، یو پلیټ پکې نشته، وو دي، نو څه چلو شو دا؟ نه نه، دا خو نه دی پکار، دا سیټ پوره پکار دی. دا په دې باندې دا د تکلفاتو دنیا دې جوړه کړې ده. نو زمونږ اوس دا یو ځای ډوډۍ چې که نه، هغه یو ځای هم په حقیقت کې یو ځای نه یا جدایي، دا چې جدا جدا کېږي دا خو جدا دا تې لږ اسانه وي. خو د هغه نه چې دی که نه، د یو ځای ډوډۍ خوراک هغه لوی مسله ده، ځکه چې یو دسترخوان دی، یو ځای ناست دي، خو هر یو جدا جدا خوراک کوي. ګیلاس دې جدا دی، پلیټ دې جدا دی، ډونګه دې جدا ده، کنډولې دې جدا دی، چمچ دې جدا دی، که نه پیالې دې جدا ده، هر څه شی. او بیا چې چای راوړي صاحبان، نو د چی دپاره چې کوم تکلفات دي، د ډوډۍ نه زیاته خرچه د چی ده، اگر چې چای انتهایي فضول سیز دی، لکه دا خو خوراک ساکې نه دی شامل، بنیادي ضرورتونو کې خو نه دی که نه. نو د چی دپاره د چینو لوښی جدا دی، د چی لوښی جدا دی، هغه چینک جدا چې پکې هغه خوټکېدلې اوبه پرتې دي، د پیو لوښی جدا دی، چمچ جدا ده، او ترماس جدا دی، پیالې جدا دي، پرچونه جدا دي، او د دې ټری جدا راغلی دی، هغه به جدا وسره ته کې. دا ډېر لوی تکلفات، لوی تکلفات خلکو جوړ کړل. د دې په وجه باندې دا جمیع نواشتاتن چې کوم مسله ده که نه، دا ټوله ګډوډه کړې ده خلکو. یو ځای خورئ که جدا جدا خورئ، فیضا دخلتم بیوتن، نو کله چې کورونو ته تاسو نه نوځئ، فسلموا علی انفسکم، نو په خپل ځان سلام واچوئ، یعنی یو بل باندې سلام واچوئ. تحیتن، دا دعا د خیر ده، من عند الله، د الله د طرف نه. مبارکتن، ډیره مبارکه ده، طیبتن، ډیره پاکیزه او ډیره ښایسته ده، یعنی سلام اچوئ، دا د الله د طرف نه تاسو ته دعا تعلیم درکړی دی، دا ښایسته دعا ده او ډیره مبارکه ده، ډیره پاکیزه ده. کذالک یبین الله لکم الآیات لعلکم تعقلون، دغه رنګه الله تاسو ته بیانی آیتونه دي دپاره تاسو د عقل نه کار واخلئ. انما المؤمنون الذین آمنوا بالله ورسوله، دلته هغه احکام بیانیږي چې کوم د نظم جماعت دپاره ضروری دي. نو اطاعت نظم، یعنی چې کوم کله د یو اجتماعي مقصد دپاره مسلمانان را جمع کړی شي، قطع نظر د دینه د جنگ مقعی که د امن مقعی، نو په دې کې به په اجتماعیت کې د امیر خبره منلی کیږي. څنګه چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایي که نه، لا اسلام الا بالجماعت، ولا جماعت الا بالامارت، ولا امارت الا بالطاعه. اسلام د جماعت نه بغیر نشي غالب کېدی، یو منظم جماعت به وي، مؤمنان به په هغې کې شامل وي، د هغې بالکل لا به مضبوطه کړي، نو اله به اسلام غالب کیږي. او جماعت بغیر د امیر نه جماعت نشي پاتې کېدی، او امیر بغیر د اطاعت نه امیر نشي پاتې کېدی، نو جماعت به وي، د هغې به امیر وي، د امیر به اطاعت کیږي، نو د اجازت نه بغیر به نه ځي څوک. انما المؤمنون الذين امنوا، یقینا مؤمنان هغه کسان دي چې ایمان یې راوړی په الله باندې او د الله په رسول باندې. و اذا كانوا معه، او کله چې د دې پیغمبر سره یې، على امر جامع، په یو اجتماعي کار باندې، خوا د جنگ کاری که د غیر جنگ کاری، لم یذهبوا، نو دوی نه ځي، حتی یستأذنوه، تر دې چې اجازت دې وغواړي، نو په اجازت باندې ځي. ان الذين يستأذنونك، یقینا هغه خلق چې ستا نه اجازت غواړي، اولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله، دا هغه کسان دي چې ایمان راوړي په الله باندې او د الله په رسول باندې. فاذا استأذنوك، نو دسې دا مؤمنان، دا کوم چې منافقان دي ستا نه اجازت نه غواړي، هغه هم دسې پټ پټ وځي. اولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله، فاذا استأذنوك، نو کله چې ستا نه اجازت غواړي دي، ولبعض شأنهم، د بعضې ضرورتونو خپلو دپاره، پته ولګېده، ضرورت نه بغیر به اجازت نه غواړي.
اسی بدوی چې بس اسی زما دا مجلس پرې دم نه پرې دی بنا خو چې ضرورت دی وو بیا فرمې اجازه غواړي فاذل لمن شئت منهم نو اجازه توګه چاته چې خوخی چاته چې خوخی ته اجازه توګه او چې نه کې نو ستا اختیار دی دا امیر اختیار دی دا نه چې کارکن سوال وکي دا امیر صاحب نه امیر صاحب دا زم سره واقع شو یو ځکه چې امیر صاحب زه چې کله ستا نه اجازه غواړم دا د تنقید او د محاسبې مجلس و نو د امیر محاسبه کوي چې زه ستا نه کله اجازه غواړم نو ته ما له اجازه راکړې پرون ما اجازه وغوښته نو تا اجازه ولې رانه کړو نو هغه وایي چې دا اجازه دی که ماته حکم و ځکه که اجازه یې خو اجازه کې دا خبره دواړه آپشن شته دی چې اجازه امیر صاحب ورکوي که نه یې ورکوي هغه ته اختیار دی که هغه ته پکې اختیار نه وي نو دې ته بیا اجازه نه وایي دې ته بیا اطلاع وایي تا اطلاع ورکړه زه لاړم نو په اجازه او په اطلاع کې فرق دی او بیا فرمایي پیغمبر تعالی وایي واستغفر لهم الله اجازه ورکي که نه بیا ولا بخنم غواړه ځکه کیدای شي د ده د عذر دومره شدید نه و له مبالغې کړي نو خیر دی ته ورته دعا وغواړه نو ستا دعا د هغې دپاره الله قبلوي ان الله غفور الرحیم لا تجعلوا دعاء الرسول تاسو مگر زوی بلنه در رسول دعاء در رسول د دې دعاء در رسول نه ک دعاء بعضکم بعضا پشان د دعاء د یو بل تاسو دلته یو معنی دا ده چې د رسول را بلل چې رسول تاسو ته आवाज وکي د کم کار د پاره راتلل فرض دی او بیا بغیر د اجازه نتلل حرام او ناجایز دی نو د عام خلق شان دا مګړی د رسول را بلل د عام خلق را بلل شان مګړی او بل رسول ته आवाज کول د رسول را بلل هغه دا څنګه چې تاسو आवाज کوي د سو یا محمد بنوای بلکې یا رسول الله یا نبی الله دا بوای او دا څنګه چې سوره حجرات کې را روان دي کنه لا تجهروا ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض د یو بل په شان نارې به پیغمبر ته نه وهي او بل دا چې رسول ته آوازونه مه کوئ لا تجعلوا دعاء الرسول څنګه چې یو بل ته تاسو نارې وهئ نو رسول ته نارې مه وهئ انتظار وکئ دا تقاضا د ادب ده د څنګه چې قرآن کریم فرمایي سوره حجرات کې ان الذين ينادونك من وراء الحجرات اکثرهم لا يعقلون ولو انهم صبروا حتى تخرج اليهم لكان خيرا لهم او دا کې دې شي د دې دعا مرادي چې پیغمبر ستاسو لپاره دعا وکي نو ستاسو د یو بل دعاګانو کې او د پیغمبر په دعا کې د ځمکې او د اسمان فرق دی یعنی د پیغمبر دعا واخلئ د پیغمبر دعا واخلئ او دا یو تعلیم هم ملاو شو چې د پیغمبر په باره کې خبره وشوه خو چې کله تاسو خپلو بزرګانو ته استادانو ته مشرانو ته آواز کوئ نو په با ادبه الفاظو باندې آواز کوئ د بې ادبۍ مظاهره مه کوئ لا تجعلوا دعاء الرسول مگر زوی تاسو دعا یا بلنه د پیغمبر بینکم په خپل منځ کې که دعاء بعضکم بعضا پشان درا بلل د یو بل قد یعلم الله الذين یقینا پیجنی الله هغه کسان یتسللون منکم یتسللون چې دیو پټیږي د یو بل نه شا شاته کیږي لوازن پټیدونکي دلته ګوره د یتسللون تسلل چې دی کنه تسلل دا د یو بل په اړ کې پټ پټ تختیدل دې ته تسلل ویل کیږي تاسو څوک په عربي ملکونو کې پاتې شوی کنه خو سر متحده عرب امارات کې هلته یو اصطلاح ده خلک گرفتاری کنه حکومت نیسی نو وی متسللین نیسو الذین یتسللون فی بلادنا هغه خلک چې زمون ملک ته بغیر د ویزې نه پټ پټ را نه وزي نو چې پټ پټ را نه وزي د دیو نه پټیږي کله د ایران په لار باندې کله په بله لار باندې په صحراګانو کې ځي بیا په سمندر کې په کښتۍ کې بیا په داسې ځای کې کوزئ د عمان په دې صحراګانو کې داسې ځای کې کوس کی چې هلته هېڅ شی نه وي نو کله کله داسې هم شوي دي چې دا خلک تلل پټ او هلته کې په لاره کې ورته سړی مړ شو نو موږ چې سم پرې وکړه وی چې مړ شو هلته په یو غار کې ور دننه کړو کاڼې پسې ورکېښودو موږ ته لاړو ځکه چې یا به سره موږ هم مړه کېدو یا به هم دی پرېښوده نو دا چې دیو په دې پټو لارو باندې په یو ځای بل ځای باندې وردن شي دې ته وایي متسللین وایي نو چې کوم متسللین څوک راولي څوک مدد کوي کوم ګاډی استعمالیږي دا ټول خلاف قانون دی هلته نو دا دی یتسللون چې دیو د یو بل په اړ کې د یو بل په پناه کې وزي او لوازن دا لوازن حال دی د ملا ای ملا وزینه
ملاوزين لواز او ملاوزت هو ان يلوز هذا بذاك وذاك بهذا دا سطر طويل کیږي پټېدو طويل کیږي یعنی پټېدل نو دې دا غ په ذریعہ پټ شي هغه د په ذریعہ پټ شي دی چوزي دا دې سیدی کنه دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مجلس کې بناستو یو بل ته وی چې څنګه دا مجلس اخر ته خو بزاد ورسو دی یو بل نه پټ پټ کېده بیا به دا غ زنه دا یو سب دغه مصروف کو دی په پټ شو دا بل نو دا یو بل په اړه کې ودی پټېدل دا یو بل په اړه کې دا یو بل په نا به واغستو پټ بشو فليحذر الذين يخالفون عن امره نو دیو دی وری کی دغه کسان چې مخالفت کوي د حکم د رسول یا د امر د امیر د امر د امیر ان تصيبهم فتنه چې برسی کی دیوتا ازبایش په دنیا کې او یصيبهم عذاب الیم یا بہت دردناک عذاب برسی کی په اخرت کې الا ان لله ما فی السماوات والارض خبردار د الله د پر دغه سچ په اسمانونو کې بزمکه ګری څنګه دی ملکن خلقن عبیدن قد یعلم ما انتم علیه یقینا الله پویږي په هغه حالت باندې چې کوم بنتا سوې ان ستاسو د ایمان په حالت باندې خپوه ده و یوم یرجعون الیه او په هغه ورځ باندې چې دوی واپس کړی شي د قیامت ورځ مراد ده دا هغه ته وینبئهم نو خبر به کې دیو بما عملوا په هغه څه باندې چې دوی کړی دي خیر یې کړی که شر یې کړی والله بکل شیء علیم او الله په هر څه باندې علیم